دا ای پی ایل د تاریخ تر ټولو قیمتي ورو غاړي د شړبال درنو سرونکو ستړي مشي د استرالیا لو بلې 30 ټوپه چون کې میچل سٹارک د ای پی ایل د تاریخ تر ټولو ګران ترينه لو غاړه شو کلکټا نايټ راډرز میچل سٹارک په ساليري شهارې 15.5 کروڑه هندي روپي واخیست چې د ای پی ایل په تاریخ تر ټولو ډا بیا ده د میچل سٹارک څخه ختمه کیده چې د هغه د لاسلیک لپاره د پرانچایز ترمنز لو جګړه پېل کړې او پر خپل سکوادونو کې د هغه د شاملولو لپاره ټولو لارې وکړې کلکټا نايټ رایډرز په پای کې د ګجرات ټان سره د 10.5 کروڑ هندۍ روپۍ لپاره جګړه وغټه لغه ده هین غورلیک په تاریخ کې ټټولو ګرانباي لو بغاړې شو چې د پټ کمنز د شل 10.15 کروڑ ډالر ریکارډ مات کړ کمنز د اوراد په پایل کې د سنرس حدا راتل وخښتل شو چې پلمړیو کې ټټولو ګرانټرین لو بغاړې و خو لا یو ساتیر نو چې بلاستر لبیل لو بغاړې د غره ریکارډ مات کړ سٹارک په خپل نړیوال کیریر باندې تمرکز کاوه ل لپاره ځان لیک سخل رساتلوي خو هغه پریکړه وکړه چې پراتونګي کال کې بعد د آي سي سي شلو ورځ نړيوال جام لپاره چې ټاکل شوی په ويست انډیز او متحده ایالاتو کې ترسره شي ډېر تمرین وکړي هغه ورسته ځل د رل چیلنجرز بنګلور لپاره لوبیدلې و سٹارک تیز سوینګ او وژن کې یار کړز لري هغه کول شي په یوازې ټوب سره خپل پرانچایز مهمه بریا او تورسوي د هغه ځا په کول به د بالینګ واحد کې د اور ځواک اضافه کړي مچل سٹارک تر دې د میاسلوی 21 شلور ذ لوب تر سره کړی چې په 9.105 او 7 سره 110 ویکټ یاخستی او د واشر په 500 وی خقېق سات په 100 سره بالین تر سره کړه د مچل سٹارک لاخېستو 107 وړاندې د هغه بل ملګری پټکمنز د اې پی ایل د تاریخ ټولو قیمتي لوبغاړه په جندل شې وو د استرالیا د کرکټ لوبغاړه پټکمنز چې په پاکستان کې هی واته کال نړیوال جامو ګټ د سیشن به پوره د دسمبر 19 مې د هند د پرایمير لیګ اې پی ایل په تاریخ کې تر ټولو ګران بیلوبغاړه شو د سناریس حیدرآباد کلب دلی هغه په بیسارې ډول په 215 میليون روپی واخیست دغه ټیکټ په چوون کې د خپل بختیاو لامل د 100 کال په اې پی ایل سیالیو کې برخنه لرله د انګلستان د ال راونډر سمکرن لپاره خاطر کال جوړ شوی 2.13 میليون ډالرو قیمت ریکارد مات کړ د متحده عرب اماراتو په دوبای کې د اې ای پی ایل په دوطربې کې د هغه د اخیستلو پرد حیدرآباد او ریل چیلنجرز بنگلور ترمن سخت سیالی تر سره شو چې په پای کې د حیدرآباد کلب دلی په اخیستلو و توانيده دا غتیستو پچون کې د هین په احمدآباد کې د نړیوال جام پایلوب کې نګدی سلزرن درچان هغه وخاموشه کړل شي هندی توپونه کې وراتکولی وسوازاو او د غلوبا د استرالیا په پا طلولۍ پایتوره رسیدا تر دې ودانه په 2019 پا پا کال کې دیشکلن کومنس د کلکټا نا ټریډرز لوبلۍ د ریکارډ په کچه په 2.14 میلیونه ډالر اخیسته و د سکه کال په د ترابۍ کې د هغه ابتدایي بیا 200 سلوی غزر ډالر ټاکل شوی و د نیو زیلند ال راونډر ډیرل مچل دا کال دریم تر ټولو قیمتي لوبغاړی شو چې د چاینل سپار کینګز لوبډلې له خوا په 1.7 میلیون ډالر واخیستل شو. د 13 کلن میتلهم پنړیوال جام کې اوله بریالي لوبغاړی شو چې په ګروپي پړاو اونیم پایلو بکي د هین پوران د 230 زو وهلې. د ويست انډیز رومن پاول د راجستان رایز لوبډلې سره په 190000 ډالر او د استرالیا ټریوسټ په 130000 ډالر د حیدرآباد لوبډلې سره ځای شوې دي. د اې ای پی ایل د سیزن وي دورې دو طلبيته له 300 څخه ډیر لوبغاړي وړاندشي او ټاکل شي ودې چې د لوبي د مارچ په میاشت کې پیل شي اې پی ایل د هند لپاره د اېټ خور الوی سرچینه بلل کیږي چې هر کال د نړیوال اقتصادي تشوخه یو لس میلیار ډالر عاید ورکوي تیر جون د هند کرکیټ بورډ د اې ای پی ایل د راتلونکو 15 فصلونو د خبرونو حق په شپږه 2 میلیار ډالر او پر نړیوال ورسنې اوپلوره ممبئی انډینز د اې ای پی ایل تاریخ ته تا ټوله بډای او بریا له لوري بدل کیږي چې پیندز لای د تورنمنت اته لوي ګټل دی تکل دهن کرکټ بورډ په لومړی ځل د خزو شل او ریز تورنمنت هم تر سره کړ چې د لوبډلو د استعمال او د لوبودخ پرول حق څخه یې نګدي و 100 میلون ډالر آی تر لاسه کړ